راشا ورشا. د هواد هر ولایت هر کلی سیما و هر تاریخی ځای په راشا ورشا خبرونه کې په دې خبرونه کې د خپل هیواد ولایتونه درته معرفي کوو. سپوږمۍ راډیو ډیرو درانه او قدرمنه اورېدونکو سلامونه او نیکې لی په دې هیله چې د ژوند په ټولو چارو کې ښاده او بریالي اوسئ. دا یو ځل بیا د سپوږمۍ راډیو نه د راشا ورشا د خپرونې واره رسېدلی. په نننۍ خپرونه کې یو ځل بیا درته د افغانستان د څلور دېرش ولایتونو څخه د سمنګانو ښکلی ولایت درپېژنو. په دې هیله چې د دې خپرونې تر پای شیبو پورې راسره مل اوسئ. د سمنګان ولایت سمنګان کوچورایلی لیلی لیلی کلیلا کو دیرایلی لیلی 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 سمنګان ولایت د بلخ او بغلان ولایتونو ترمنځ پروت دی. دغه ولایت د هیواد په شمالي سیمه کې موقعیت لري. تاجکستان او ازبکستان سره ګډه پوله لري. د دې ولایت سویل لور ته د هندوکوش د چغنو رخاف او د ایبک په برخه کې هوارې زراعتي ځمکې او شمال لور ته د ابدان میرعلم شګلنې دښتې د آمو سیند شاوخوا ساحه پوښلې ده. د دې ولایت خلک له بزکشۍ او د غرڅو له ښکار سره ډېره مینه لري. اداري واحدونه سمنګان د ولایت د مرکز ایبک ښار په ګډون شپږ اداري واحدونه لري. ایبک ښار، روی دواب ولسوالۍ، حضرت سلطان، فیروز نخچیر، دره یوسف بالا او دره یوسف پایین ولسوالۍ. اقتصاد او سوداګري په سمنګان ولایت کې اقتصاد د مالدارۍ او کرنې ترڅنګ تر ډیره په دغه ولایت کې د شته ډبرو سکرو پر کانونو ولاړ دی. د دغه ولایت په دره یوسف بالا، دره یوسف پایین او روی دواب ولسوالیو کې د ډبرو سکرو د شته کانونو د استخراج له امله د دغه ولایت زیات شمیر اوسیدونکو ته د کار زمینه برابره شوې ده. د سمنګان ولایت اوسیدونکي د قالیو او لاسي صنایعو له لارې هم د خپلو اقتصادي ستونزو د حل لټه کوي چې په دغه هنر کې ښه نوم هم لري. دا دې ترڅنګ په دغه ولایت کې باغداري عموما ډیره ده چې له لارې خلک د وچو او تازه میوو په سوداګرۍ هم اخته دي. د دې ولایت خلک په مالداري هم بوختي او له دې حیواني محصولاتو څخه ډیر ښه عاید لاسته راوړي. دا ولایت د شفتالو، پستې، آلو، زردالو او بادام و ډیر باغونه لري. د دغه ولایت اوسیدونکي د غالۍ او لاسي صنایعو په ګنډلو کې ډیر مهارت لري. د دغه ولایت مرکز ایبک ښار دی. د دې ولایت هوا ګرمه او وچه ده. په اوړي کې د تودوخې لوړه درجه 15 او 30 درجې سانتي ګرید وي او په ژمي کې منفی 15 او منفی 10 ته راښکته کیږي. د کلنی اورښت اندازه یې د 300 نه تر 400 ملي مترو په شاوخوا کې اټکل شوې. د وروستیو شمیرو له مخې د دې ولایت نفوس څه باندې 300 زره تنه اټکل شوی دی او مساحت یې 14200 کیلومتره مربع دی. په دغه ولایت کې ازبک، پښتانه، تاجکان، ترکمن، ایماق، عرب او د افغانستان ځینې نور قومونه ژوند کوي. د دغه ولایت په دښتو او غونډیو کې د کوچیانو پسرلنۍ او د مینی مینی درخت دوباره
دا ولایت یو روخانه او لرغونی تاریخ لري. حضرت سلطان د بودیزم په سبک لوی سوری او غارونه د سرخرنگ خټینه مجسمه او تخت رستم د دې ولایت مهم تاریخی ځایونه دي. د کشفیات لمخه ډیری سوری او مغاره موندل شوی دي او دا ثابتوي چې د سمنګان نوم هم ازبکی او تاریخی ریښه لري، ځکه چې په ازبکی کې سومونګ ایان دی چې معنی د سوړو اوسیدونکو په مفهوم. تر میلاد 15 پیړۍ وړاندې د رستم تخت له تیږې څخه جوړ کړ شوی دی. سیندونه او بندونه د تاج پرغان سمنګان سیند د دغه ولایت د کرنیزو اوبو ستره سرچینه ده، خو تر څنګ یې آب کلی، مغل او اقچن درې په نامه درې کرنیزه د اوبو ستر بندونه لري چې په پوره توګه بیا رغونې ته اړتیا لري. آب کلی د اوبو بند د روی دو آب او حضرت سلطان ولسوالیو ترمنځ موقعیت لري چې تر کار لاندې. همداراز مغل د اوبو بند په فیروز نخچیر ولسوالۍ کې دی چې که ورغول شي نو د همدې ولسوالۍ د کرنیزو او اوبو ستونزه به په پوره توګه حل کېدای شي. د قچن درې د اوبو بند د خورم سرباب ولسوالۍ او ایبک ښار ترمنځ پروت دی چې په بیا رغونه به یې د همدې سیمو د کرنیزو اوبو ستونزې حل شي. کرنه سمنګان ولایت که څه هم د کرنیزو اوبو د کمښت له امله یې کرنیزې چارې ټکنۍ دي، خو د پراخه دښتو او خاورینو غونډیو لرونکی ولایت دی چې عموما یې خلک باغداري ډېره کوي. آلو بخارا، آلو، پسته، چارمغز، زردالو، زیره مهم پیداوار دی. غنم، وریجې، وربشې او جوار پکې ښه حاصل ورکوي. په دې ولایت کې هندوانې په یوه ځانګړي کیفیت تولیدیږي او د بزکشۍ آسونه په فني دود روزل کیږي. د تاج پرغان سمنګان سیند یې د اوبو ستره منبع. د کرنې ریاست د معلوماتو له مخې سمنګان ولایت څه باندې 200,000 هکتاره آبي او 3,000 هکتاره للمې ځمکې لري. د دې ولایت یوه لویه برخه د چنار، پنجه چنار، توت، زردالو، آلو بخارا او شفتالو ونو نیول. کلتور سمنګان ولایت کې هم د هیواد د نورو ولایتونو په څیر فرهنګي او کلتوري فعالیتونه شته. په دغه ولایت کې د اطلاعات او فرهنګ ریاست تر څنګ انجمن شعرا، نویسندگان، انجمن خطاطان او نقاشان او انجمن سینما او تیاتر هم آزاد فرهنګي، کلتوري او هنري فعالیتونه کوي. د ملي راډیو تلویزیون تر څنګ پکې نور خصوصي تلویزیونونه هم فعالیت کوي. همداراز د شهروند، رستم او صدای حقیقت په نامه خصوصي راډیوګانې هم فعالیت کوي. په سمنګان ولایت کې که څه هم ورځپاڼې نه چاپیږي، خو د ایبک او تخت رستم په نامه ورېځې پکې خپرېږي. همداراز په دغه ولایت کې د جریدې سمنګان په نامه د اطلاعات او فرهنګ میاشتنۍ خپرونه، د پیام سمنګان په نامه خپرونه او د حکومت و مردم په نامه مجله د ولایت مقام لخوا د ولایتي شورا لخوا د پیام په نامه مجله خپرونه کوي. د دې تر څنګ د سهراب په نامه آزاده میاشتنۍ خپرونه هم په دغه ولایت کې خپرېږي. په سمنګانو ولایت کې هم وخت ناوخته د فرهنګیانو لخوا ادبي او کلتوري میاشتنۍ ناستې ترسره کیږي. سمنګان پرچم سبز بهار است، سپیدار شکوفه در کنار است، با کوچه کوچه‌اش اگر ببینی. پوهن د سمنګان ولایت په مرکز او شپږو ولسوالیو کې د دینی مدرسو او خصوصي ښوونځیو په ګډون څه باندې 209 نوي تعلیمي ادارې لري. په دغو ښوونیزو ادارو کې 110,000 زده کوونکي په زده کړو بوخت دي چې 15 سلنه نجونې دي. په یادو تعلیمي ادارو کې 2,430 ښوونکي پکې په ښوونه بوخت دي. د دغه ولایت په هر ولسوالۍ کې یوه دینی مدرسه هم فعالیت کوي چې سلګونه ځوانان پکې په دیني زده کوي. په دغه ولایت کې یو دولتي پوهنتون چې درې پوهنځۍ پکې فعال دي هم د لوړو زده کړو په برخه کې فعالیت لري.
مشاهیر عبدالحدود سریر، میرزا عبدالقادر، خادم خرمی، ابو یعقوب سمنگانی، ابو جعفر سمنگانی، عبدالخالق وفایی خرمی، میرزا نیازی، میرزا حسین خان خرمی، عبدالغفور رزمی، حفیظ الله قطره، دشتی سمنگانی، عبدالهادی هادی، میرزا اسمت الله شرقی او داس نور نووت شخصیتو لده. تاریخ دا ولایت یو روښانه او لرغونی تاریخ لري. حضرت سلطان د خلم غونډۍ د بودیزم په سبت لوی سوړی او غارونه د سرخننګ خټینه مجسمې او تخت رستم د دې ولایت یو مهم تاریخي ځای دی. کشفیاتو له مخې ډېرې سوړې او مغارې موندل شوي دي او دا ثابتوي چې د سمنګان نوم هم ازبکي او تاریخي ریښه لري، ځکه چې په ازبکي کې سومونګ ایان دی چې معنا یې د سوړو اوسیدونکي په مفهوم ده. تر میلاد 15 پیړۍ وړاندې د رستم تخت له تیږې څخه جوړ کړ شوی دی. د خولم د ښار شمال لور ته په 8 کیلومترۍ کې له غونډیو څخه یو شمېر مجسمې ترلاسه شوي دي چې دا ټول څیزونه د سمنګان لرغونتوب ثابتوي. لوبی سمنګان ولایت کې لا هم بزکشی له ټولو ډیره کیدونکې او خوښوونکې لوبه ده. د دې ترڅنګ په تیرو لسو کلونو کې پکې نوې لوبې هم د پرمختګ په حال کې دي. په دې ولایت کې کرکټ، فوټبال، والیبال، وزن پورته کول، تکواندو، کانفو، کاراته او فوټسال ډیر لوبغاړي. قدرمونه اوریدونکو، دا و زمون نننۍ خپرونه په دې هیله چې ستاسو په معلوماتو کې زیاتوالی راغلی وي. تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم، تاسې په لوی او بخښونکي الله سپي. سبزه بهار است، سپیدار شکوفا در کنار است، با کوچه کوچه هش اگر ببینی.